نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده رواه البخاري. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل مسكر ومفتر حرام رواه ابو داود. والعصر قسم دے بزمانہ بنی ان الانسان لفی خسر چې بشک انسان په تاوان کې دی مگر تاوان نه بچي هغه خلق چاوي ایمان راوړي نیک اعمال کوي او بیا په خپل نیکو اعمالو ثابت قدم وي او بیا د نیکو اعمالو فرچار کوي بل تیر سي. انس بن مالک رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې مسلمان هغه کس دی د مسلمانۍ د نوم حقدار هغه انسان دی چې داغه د لاس او د جبې نه بل مسلمان ته تکلیف نه وي هغه د پریشانی نه وي. ابو هريره رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې هر نشاور شي او هر هغه شی چې هغه د انسان د وجود لپاره مضر وي او هغه مفتر او سستی راوستون کې کاهلون کې د کار او د کسب نه استون کې چې دینه کار کول شي نه کسب کول شي او د دنیا د لپاره یو وبال یو بوجي نو دې اعمال چې څوک دا حرام دي دا ناروا دي. یو د ځان دشمنی او یو د جهان دشمنی. بعضی خلک داسي چې هغه سی پزان باندې بوجي او بعضی خلک داسي چې هغه په محله بوجي بعضی په کور بوجي او بعضی په دی وطن باندې بوجي بعضی په اسلام بوجي. نال به دې سوچ پکار دی چې یو انسان دې په خپل ځان بوج دی دا غي انجام دار چې د سپک مرګي خودکشي وکي دای چې کوم دینو خپل ځان ختم کی اقتصادي لحاظ سره معاشي لحاظ سره د عقل او د سوچ په اعتبار سره د عبادت په اعتبار سره بلکې د معاشري کې د ناستي پاستي په اعتبار سره د ختم شي او سداسي چاغه د معاشري د پاره نقصان نه انفرادي ګناه چې نه خدانه خطرناک ګناه د انسان تباہ کوي لیکن دا د ګناه را پاسه ګناه وی چې د لاس او د جبینا او د در نقصانات او د مضراتونه معاشره بربادي. نو یو تم انفرادي ګناه او یو ته اجتماعي ګناه الله نه معاف کوي. دا نه معاف کول مطلب دا چې هغه الله توفیق نه ور کوي د توبې استلو. نور توبه خو د مشرک قبليږي لیکن دې مطلب دا چې الله ولا توفیق نه ور کوي زګه دې د معاشري ناسور دی د معاشري د پاره بربادون کې انسان دی. الله تعالی دا معاشره د فساد د پاره نه جوړ کړي
او نه انسان فسادی پیدا کړی دی. انسان فسادی نه دی پیدا کړی. د دې وجه حدیث کې راځي نبی عليه السلام فرمایي کل مولود یولد علی الفطره، هر ماشوم چې پیدا کیږي نو دی روغ موټ صحیح سالم په فطرت اسلامی پیدا کیږي. دی الله تعالی غل نه دی پیدا کړی، دی جوارګر نه دی پیدا کړی، دی چې کوم دینو نشو والا نه دی پیدا کړی، دی د معاشرې د پاره د نشو د خورونکو د خرڅونکو لپاره نه دی پیدا کړی. دی خو الله روغ موټ پیدا کړی. دی خو پیدا کړی چې ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. دا کار خدای چې دی خو بندگی کوي. دی خو الله د دې لپاره پیدا کړو چې د ځان ته مسلمان وي. نه المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. مسلمان خو دې ته ویل کېږي د جبا د لاس د وجود د اندامونه د سوچونه د فکرونه دا به د معاشرې لپاره د اصلاح وي. دا به د لپاره نه چې معاشره بربادي. ولیکن افسوس خبره تاسو خبر نشئ نن چې د معاشره برباد ده نو د دغه خلکو چې دا د معاشرې د پاره ناسور دي او استاد د ینګ طبقه او د ماشومان تباہ او برباد کړه په دې نشو باندې راوړل. د دغه نشو والا د دغه خلکو د دغه سمګلرانو د دغه خرڅونکو چې کومه پښپناهي دا روغ خلک کوي، دا روغ خلک کوي. ستاسو کونسلر یې کوي، ستاسو سرکاري افسر یې کوي، ستاسو منبر یې کوي، د کلی مشر یې کوي، د علاقې مشر یې کوي. نن ټول خلک بې غیرته شو. پخوانه چې په محله کې غلط کار کېدلو د محلي مشر د محلي خلکو نه شو برداشت کوله. نن د جماعت په خوا کې خلک نشي کوي، د جماعت په خوا کې خلک نشي خرڅي، لیکن د جماعت خلک راځي د جماعت مولوی سے په منبر باندې اوچتیږي او راغړي کې تقریر کوي. دا عیان لګیا دي هغه چې کوم دینو چکرې لګي داسې دي لیکن چرته ورنه چې لګا تاسو کوي دا معاشره تباہ کړو. ستاره دغه کار نه دا کار ضروری دی چې ته دا خلک بچ کې نه خو تا عقیده چا بچ کړو نه دي عمل بچ کو نه دي څوک د ګنا نه واړو او نه ته دې خبره کوله شي په دې رد کوله شي. د جرابو په مسوانه خورت کوله چې حدیث پکشته لیکن په نشبانی خبره نشي کوله. یریږي چا نه یریږي غرخي د الله نه یریږي. د یو الله نه یو خبر یاد ساتي د دې معاشري په نقصان کې موږ ټول شریک یو، د دې کلی په نقصان کې موږ ټول خلک شریک یو. نن په دې کلی کې چې کم خلک نشي والا شیزونه خرڅي دا غي کاروبار کوي او دا کشران ټول تباہ او برباد کړه په مختلفو نشو باندې راوړل د خطرناک نشو باندې راوړل د هر څه کار او روزګار نه وسته. د کور د پاره بوج دی، د معاشري د پاره بوج دی، د محلي د پاره بوج دی، د انسانيت د پاره بوج دی، د پرشتو د پاره بوج دی. یو پریشانی ده خو د دې پریشانی سوچ نه کوم نه پلار کوي نه رور کوي نه د محلي مشر کوي نه د کلی مشر کوي. او پرې دا کم چې تاسو پاس کړي بلدیاتي منبران دي دا خو پرې دا دوی خو سره میلاو دي چې گرفتار کړي پیسې تی واخلي نیم التی ورکې نیم دلتی ورکې نیم تولا ادا تیرا ده مېره بس خبر آزاد دي چې خلک پاس کوي دغه شان همیشه د پاره همیشه د پاره دغه شان کرم دغه شان غلا دغه شان ډاکوان دغه شان آرامیان دغه شان غلط خلک پاس کوي چې هغه د الله معاشره نورم برباد کی نورم د لغر کی. احیاء العلوم کی امام غزالی نقل کړي د عمر ابن عبدالعزیز په زمانه کې زخویم دارو خلک چې کوي د ماتیاتیا دوری ورغړي دارم زوران نه داروغ نه داروغ اول د کلی د مشر چې کوم دی 1500 دوری ورغړي بیا چې کوم دا نور دي دام ورغړي دا ټول امامان مسره ورغړي چې تاسو د دې خبرې نه خبر تاسو د خپل حالاتو نه خبر چې تاسو په کلی کې چې دی او په چاپیر علاقه کې چې 80% الکان چې کنه نشه کوي 80% الکان چې کنه تباہ او برباد شو سو کې تباہ او برباد کېده د بل ځګینه امریکا نه راغله ده دا چرته روسي راغله ده دا چرته هندو راغله ده چرته سیک راغله ده
دا خو ستاره دی وطن د دې کلی مسلمانان ځان ته وایي، خاندانی خلق ځان ته وایي، سره دی الله د خاندان غر کې. خاندان څه شي؟ خاندان مړه خاندان به چاره اوسه. خاندان ټول نه چې کومه چرسیان جوړ شوی دي، پوډریان دي جوړ شوی دي. خاندان ځوته ماته څه شي؟ خاندان خاندان خو دې ته وایي چې ایمانداري، خاندان خو دې ته وایي چې مسلمانی، خاندان خو دې ته وایي چې پرهیزګاري، خاندان خو دې ته وایي چې مسلمانی او هغه مازګزاري. دې ته خاندان وایي. چرسی ته خاندان وایي، پوډری ته خاندان وایي، سمګلر ته خاندان وایي، چې معاشره بربادي دې ته خاندان وایي. ځان تباګه ځان غر کا. دا مرګستیا وسره دا مشران اول ول غواړي په دروغ باندې، بیا دا پلاران وال غواړي چې تاسو خپل بچونه نه خبر، تاسو دین نه خبر. لکه سوچ په کار دی. غره کله چې په ګناه باندې چشمبوشي وشوه نو ګناه به زیاتېږي. بني اسرائیل چې غرق شوي په دې وجه غرق شوي، لکه په سپینو سپینو ګیرو باندې زیالتې ناسي چرس کې نشي کوي، په سپینو ګیرو شرم ولا نه ورځي. زه خو هم چې دوی دې بچو له دا په کار دا پلاران جیل له ورکي په خپل لاس باندې، دا خپل ترونه دې جیل له ورکي. خو جیل والے خو بیا هم را پرېږدي، هغوی ځان له پیسې اخلي. سوال یې هغوی را پرېږدي نو. الله موږ د دې لپاره نه پیدا کړي. لږ سوچ وکړئ، لږ فکر وکړئ، لږ ځان را بیدار کړئ. په دې خبره باندې لږ سوچ وکړئ. نن دا فیصد دا سلسله روانه، صدې نه پس سبا له بله سلسله روانه، سبا له بله سلسله روانه ده. یو څو ورځې مخکې یو نشه اوس راوتې ده، مونږ خو پېژنو نه، څه ورته وایي؟ شیشه ورته وایي، څه ورته بل څه نوم وایي. یوه جینۍ چې کومه یونیورسټۍ کې وه، د میډیکل جینۍ وه، څلور ورځې مخکې چې کومه خودکشي وکړه، ځان یې مړ. ځکه چې هغه خو چې میاشت نیمه استعمال کړي بس دماغ بیا کار پرېږدي، بیا لیونی شي، بیا دماغ یې کار نه کوي. دا معاشره به څنګه پاکو؟ یوازې حکومت هم ذمہوار مه ګڼئ. دا زما او ستا ذمہواري ده، دا یو مسلمان ذمہواري ده، دا انفرادي ذمہواري ده، دا اجتماعي ذمہواري ده. دې ګناه مخې ته به رکاوټ جوړېږي تر څو پورې د ګناه اصل منبع ته نه یې بنده کړي، دا ماشومان نه بچ کېږي. دکان یې ورانول غواړي، دکان یې ختمول غواړي. چې کله د نشو دکان ختم شو، نشي ختم شي. کله د دکان مشر ختم شو، دکان ختم شو. او چې د دکان مشر ختم شو، دکان ختم شو، نو کشران دي چې محفوظ شو. خپل ځان باندې رحم پکار دی، په دې ماشومانو رحم پکار دی، په دې ماحول رحم پکار دی، په دې کلي وطن باندې رحم پکار دی. نن تاسو په هر در کې چې ګوره د ماسخوتن د منځ نه بعد دا واړه ځای په ځای ناسي، کله چې دوه درې واړه ناسو که نه پوه شي ساره مې توب کړي. د خپلو بچو تپوس وکړئ، خو د ګناه حمایت مه کوئ، د ګناه مخالفت وکړئ. که درته څوک وایي چې راوځئ مظاهره کوو نو راوځئ، ورکوټه دې راوځي، غټ دې راوځي، مشران دې راوځي، کشران دې راوځي. خپل وس باندې موږ پړیو، که د زبان خبره ده او که چا پسې د تلو خبره ده، کوشش وکړئ. الله تعالی موږ دې لپاره نه پیدا کړي، الله تعالی موږ انسانان پیدا کړو، فطرت سلیمه کې پیدا کړو، روغ موټه پیدا کړو. الله موږ دې نه پیدا کړی چې نسواریان شي. الله موږ ډوډۍ پیدا کړی ده، رزق یې وته ویل رزق. الله تعالی چې په قران او حدیث کې چې څومره خبرې دي د فائدې لپاره دي، خلق لكم ما لفائدې لنفعكما، د فائدې لپاره الله تعالی دا شیونه پیدا کړی دي. ته موزر صحت استعماله، موزر صحت الله تعالی نسواریان نه پیدا کړی، پیغمبرانو کې نسواریان نه پیغمبران سمګلرانو نعوذ بالله چې خلق ته ویل چرس کوي. پیغمبرانو خلق ته ویل چې روغ موټ ژوندۍ تیروي، خو بهترینه ژوندۍ تیروي، د ورځې خپل کار کسب کوي د شریعت مطابق، او د شپې چې کومه ده د سنت مطابق ود کېږي. مونږ دا ویل دي، دایره ته نه دی ویل چې د ورځې چې کومه ده نو خوبونه کوي، د شپې نشي کوي، د شپې آرامي توبونه کوي، معاشره دې برباد شي. دا پشپناهي پرې دی. په کومه محله کې په کوم ځای کې چې تا ته پته ولګي چې دا دی یواسې دې وس نه درسي، بر سړی ته وایا، بل هغه انسان ته وایي دا په وس رسیږي. او که فرض که داسې چشمپوشي شروع شي نو دا یاد ساته چې اول به دې کور ورانېږي، بیا به دې محله ورانېږي، بیا به دې کلی ورانېږي، بیا به دې وطن ورانېږي.
نن زموږ په کلي کې زموږ هغه کلی چې په دې کلي کې دا کارونه ډېر کم وو. نن ستا په دې کلي کې چې کومه دا آرامیتوب نه کېږي. نورې خبرې خو دا پرېږده، خو نشه په حد درجې سره روانه ده. خرڅوونکي هم زیات دي او اخیستونکي هم زیات دي. او کومه خلک تباه او برباد شو، کومه طبقه غرقه شوه د 10 کالو نه واله تر 20 کالو پورې. د 10 نه تر 20 ساله پورې دا معاشره، دا افراد، دا ماشومان تباه او برباد شو. دا ستا دپاره سبا دشمن دی، دا ناسور دی، دا معاشرې دپاره بوج دی. دا چا غرق کړه؟ ابلیس راغلی د لاس نه نیولې دی، چرسې به خرڅ کړي. ابلیس راغلی دی، اپی پاوډر خرڅ کړي. ابلیس په شراب خرڅ کړي. شیطان راغلی خرڅ کړي دي، کنه انسان په خرڅ کړي دي، مسلمان په خرڅ کړي دي. ستا دې کلي مسلمان په خرڅ کړي دي، ستا دې کلي مسلمان غل دی. اگر دې معاشره دې کلي دشمن نه، تر کلي دشمن مقابله نشي کولای. ته د هغې مقابله نشي کولای. روزه کنه دا هلکان چې ناستې ځای په ځای باندې دا کشران چا یې تپوس کړی دی؟ رښتیا وایي تاسو په دې لاره باندې ځئ او راځئ، تاسو یې تپوس کړی دی؟ څنګه یې دې کلي خلک یې تا دا کتلې لکه تاسو څه کوئ؟ په دې ځای باندې ناستې څه کوئ؟ په دې دړه باندې څه کوئ؟ په دې پوله باندې څه کوئ؟ په دې لاره کې څه کوئ؟ چا یې تپوس کړی دی؟ نه کوي تپوس. خپله زندګي مه تباه کړه، ډېره کمه زندګي ده. پخوانه خو دا نشې داسې نشې وې، بعضې نشې به خلکو کولې چې د مرګه پورې به خو چلولی و، چاته 40 کاله 30 کاله 50 کاله. اوس داسې نشې دي چې میاشت 2-3 بس ختم. میاشت 2-3 بعضې میاشتې، بعضې 2 دي، بعضې 3 دي. 3 میاشتو نه اخوا ډېره معاشرې بس ختم. معاشرې دپاره بوج، پریشانی، دنه به غل جوړېږي، دنه به ډاکو جوړېږي، دنه به قاتل جوړېږي، دی به د کور دپاره پریشانی، دی به د ماحول دپاره پریشانی. هر څه به کوي، هر څه به کوي. دا خپل دغه حرامیتوب د حصول دپاره به هر څه کوي. نن موږ د دې حمایت کړو. الله موږ د دې لپاره نه پیدا کړي. الله تعالی روغ موړ پیدا کړي وو، مسلمانان پیدا کړي وو. ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون. صحابو ته وګورئ، هغه اخلاق ته وګورئ، هغوی دا نه کول. د شراب یو سلسله را روانه وه د پخوانه نه. امام بحقی نقل کوي معارف القرآن کې مفتی شیفی رحمه الله په حواله باندې جعفر ابن ابي طالب رضی الله تعالی عنہ دا یو بهترین صحابي د نبی علیہ السلام د ترزوی د حضرت علی رضی الله عنه مشرور جعفر رضی الله عنه د نبی علیہ السلام په شان دي، د خوی او د شکل په اعتبار سره بالکل برابر. د نبی علیہ السلام سترګې مبارکه او داغه بالکل یو شان دي. تر زمانو کنه د عبدالمطلب صاحب نو ابراهیم علیہ السلام ته په شکل او صورت کې عبدالمطلب صاحب تلو، په دې نسل کې نبی علیہ السلام تلو، او په دې نسل کې جعفر ابن ابي طالب تلو. انس ابن مالک رضی الله عنه فرمایي چې کله به را مخامخ شو موږ یو دم چې منډې کړې، نبی علیہ السلام راغی، بیا چا ویل جعفر دی، بس بیا به راغلو موږ استاد راځم منډې کړې. جعفر هغه انسانو چې نبی علیہ السلام ته فرمایي جعفر رضی الله عنه ته چې جعفر متا کې څه خوونه دي پروردګارو چې ډېر زیات مزدار خوونه دي. دا کوم صفاتونه دي، کوم خوونه دي؟ راځي نن ځکه ګورو. شتره پګي نا ورته یا رسول الله چاو ما کې یو خوې ده چې کله زمانه د شرک وا، زمانه د شرک وا، هر چا بت پرستی کولا، هر چا بت پرستی کولا. چاو سیوا تاسو نه یو تاسو بت پرستی نه کولا، یو ورقه بن نوفل رضی الله عنه چې دغه په فطرت زمانه کې بت پرستی نه کولا، او یو زید بن عمرو بن نفیل رضی الله عنه چې دغه نه کولا. نو ټول کولا، عبدالمطلب صاحب کولا، ابو طالب صاحب کولا، ټول کولا. ول چاو ول ما ودا پلار راوستلو هغه سره برالم، ول هغه ودی بوتان د چې دې کول ما پټ پټ خندله. دا هغه خدای خیالو چې دې زما سره بندگی کوي د بوتانو. ما بوتان د چې دې نه کول، ما د بابا سره ونه شوی. په خپل د ګټې نه چې کومالینو بوت جوړي بیا دلته ودرې بیا د سرخه ته پورته کوي. نه ما پټ پټ خندله، خو پلار او پلار نه خو یې درو مکه مشر او بیا ابو طالب سره ما بت پرستی نه کړی. دویم نمبر د شراب بالکل د نشو چې کومه ده پابندی نه و. خلک ما کله وکتل چې دا ام الخبائث ده، دا عقل بربادي، او ته انسان عقل چې خراب چي دی بیا هر ګناه کوي، هر ګناه.
دې وی ګناه نه چې دین بیا نه بچ کیږي. امام قرطبي چې د سورۃ مائده په وضاحت کې نقل کړي د شراب چې کوم آیات کریمه ده یو قصه نقل کړي مختصر غونډې به یو ډېر لوی بزرګ دی الته یو خزر دته خدا پته نشته دا بد کردار ده نوکر به سوالې کو چې دلته زما یو مسله ده او پاغي باندې یو دستاویز لیکو ته په گواشه صحیح ده گواه بشم و دې روان دي غټ محل له دې چې بدی دروازه ورنه او ته دروازه بار طرف نه لټ شو شکی و شو خو بیا وایي چې اسی طریقه کار وینو په دویمه دروازه ورنه ته هم بند شو په درېمه ورنه ته هم بند شو خدا را دې طرف نه بنديږي د دنه نه آلته چې لاړو چې ګوري یو طرف ته یو سړی د تور غلام دی تور ور سره ده بل طرف ته چې دینو شراب پراته دي بل طرف ته خزه چې دینو دا هغه پر بنده ده ورته وایي درې خبرې دي تمادي لره غوښتلې په دې دریو خبرو کې به یو کې کنه بس تا سر په قلم کېږي په کار دی سره قلم شوی خو لیکن اغال دی په اجازت باندې عمل وکړو ورته ویل چې یا دا سړی مړ کا یا زما سره زنا وکړه یا د شراب وسکه ته ویل چې قتل خو نشم کولی زنا هم نه کوم سوچ یې کړی چې یاره د شراب دا نشه بس حالت اضطراري دا به وکړم لیکن دته پته نه وه چې د ام الخبائث وایي عثمان ابن عفان رضی الله عنه فرمایي چې نبی علیہ السلام فرمایي چې شراب او نشه چې کوم دی دا ام الخبائث دي دا ګندګو چې کوم مور د مور او چې کله شراب وس کړه نو هر څه وکړه همې قتل وکړو همې ګناه وکړه بس آپ نه پوهېږه یعنی نشه تا انسان معاشره بربادی ځکه دا ام الخبائث دي دا انسان د کارو روزګار نو باسي معاشره چې کوم دی د اسلام او باسي په خپل هم غرق او بلم غرق خود دین غټ غرق او تباہ انسان هغه دی غټ مستحق د سزا هغه دی چې هغه د معاشره په دې باندې بربادي او خرڅي څه وکړه دا یو جعفر رضی الله عنه فرمایي چې ما یو شرک نه کړی دویم چې کله ما وکتل چې دا ام الخبائث عقل بربادي ما نشه نه ده کړی نشه مې نه ده کړی وای درېم خبره دار چې کله تاسو ته خو پته راځي ډېر غیرتی یم بل چاو وای چې ما کله وکتل چې زنا نسب بربادي ما د چا خور مرته سپک نه دي کتل زنا خو پرې ده حال دار چې د شرک په زمانه کې په زنا پابندي نه او بیا نبی علیہ السلام ته فرمایل او یا رسول الله تاسو ته پته راغنه چې وسوک زما د کوټ دیوال تم نه ګوري چې په لار باندې خلک روانو نو خلکو به ویل چې هلکه جعفر رضی الله کور دی جعفر په ټول خلکو وخت کتل د جعفر د کور سره نور بشمار صفاتونه وبږي لیکن هغه خلک عادي خلک چې کله د الله حکم راغی چې رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه نو ټول چغې کړې پنتهینا بس ختم بیا خبره ختمه لہذا موږ مسلمانان یو د مسلمان د لفظ چې دومره ښایسته په دې کې سلامتیا ده سلامتیا اسلام مسلم مسلمان په دې کې سلامتیا ده سلامتیا دې ته چې ستا د لاس او د جبې د خپون او د معاشرې د خرڅولو اخیستلو نه ټول نه به ته هم برابرې او معاشره به هم برابرې محفوظه وي لیکن نن مونږ دا سوچ نه کړی او دا معاشره به زمونږ نه ورانه زمونږ ستاسو نه ورانه ده مونږ د دغې خلکو پشپناهي کوو مشران یې پشپناهي کوي ناظمان یې پشپناهي کوي ممبران یې پشپناهي کوي مالداران یې پشپناهي کوي د دې خلکو پشپناهي کوي که دې خلکو حمایت نه کولی دوی پشپناهي نه کولی دوی خیال نه ساتلی قسم دی که په معاشره کې دوی نشه خرڅه کړې وی که په دې معاشره کې دا ماشومان غرق شوي تاسو ولې رحم نه کوئ په دې ماشومانو باندې نن که پردی ماشوم چې نشه کوي سبا راستا دا به کوي نن که د مالدار هغه کوي سبا د غریب هغه به کوي که نن د غریب هغه کوي سبا د مالدار هغه به کوي که نن د امي هغه کوي سبا د مولا هغه به کوي دا معاشره به د دې نه بربادېږي که ته وایې چې زما هغه نه کوي دا بچی ستا نه دی دا د معاشرې فرد نه دی سبا رستا هغه به هم کوي
خپل بچی کنټرول کې کوي. په دې ماحول کې تاسو ته ګندګي ښکاره شي په هغې باندې بالکل چشم پوشي مه کوئ. دا په موږ فرض دی، هر فرض باندې دا فرض دی. او چې د هغې خلاف څوک هم کاروایي کوي د دغې خلکو دا کومه نشي خرڅوي نو ستاسو د قسم یې ګورئ چې په هغې کې سستي ونه کوي، په هغې به حمایت کوئ. که په هغې کې هر قسم خبره راځي خو هغې کې به حمایت کوئ. بیا په حکومت باندې کار نه کېږي. معاشره د دې افرادو نه جوړېږي، د دې افرادو نه ورانېږي، د دې افرادو نه برابرېږي. محلې نه چې کومه دی نو بل سړی د محلې نه راځي، دا د محلې د خپل سړي د لاسه غر کېږي، دا خپل سړي د لاسه لاس پې نیسي، خپل وس پکې. من رأى منکم منکرا فلیغیر بیده فإن لم یستطع فبلسانه فإن لم یستطع فبقلبه. قسم دی چې لاس دې کار کوي د دې نه شي والو د خولې ماتې کوي، د خرڅوونکو خولې ماتې کوي. او که لاس دې کار نه کوي ژبه دې کار کوي نو شروع خو وکړه که نه خبرې کوه. او که دا هم نشي کولی په زړه کې دې نفرت دی نو بل ته ووایه چې هغه زورور دی، بل ته وایه چې هغه اصلاح کولی شي، بل ته وایه چې هغه د دې څه کې خیال ساتلی شي. دا د هر سړي پر دی. او کله چې خلک متفق شو ګناه ده که نه چا پلار هم ګناه نشي کولی. په دې چاینا کې یو سیند وی همیشه دپاره وی هر کال به چې کومه دی نو ټول چاپېر فصلونه تباه کول. حکومت یو ځل اعلان وکړو دا څنګه سیند دی، سیند پکې دا چا راوستی دی راوځي هر کال چې کوم دی په ارباو کرباو روپۍ چې کوم دی فصلونه خرابوي. اعلان یې وکړو چې په 3 ورځو کې د اول نه والا تر اخره پورې په دوانه جانب باندې دومره پلن وټې دومره لوړ وټې دا به جوړیږي. او دا ټول خلک به راوځي. د دې سیند په دې غاړه باندې په کیلومیټرو کې څومره خلک دی، د ماشوم نه واخله تر بوډا پورې دا به ټول راوځي او دا کار به کوي. په 3 ورځو کې پته نه لګي 250 دی که 260 کیلومیټر 260 کیلومیټر چې کومه دی نو وټې جوړ شو، رفاسفي روډ جوړ شو. هغه سیند دی اوس دې زه څه وکړي. نن ته وایې زما سیند تاوان کوي، تاوان مې نه کوي. تا سیند ته چې کومه دی نو خپې غځولې دي ویل حکومت ماله وټې جوړوي. تا پخوانه حکومت وټې جوړوله، تا څه کوله؟ دا ولې چا را تړله؟ دا د کلي خلکو نه را تړله، دا چا به کوله؟ د کلي خلکو به کوله. نن تا خپل کار پرېښی دی. ای د وطن دپاره مه کوه خو د الله دپاره خو که که نه، د الله د رضا دپاره خو که دا کار که نه. معاشره د افرادو جوړه کړې ده او د افرادو ورانه کړې ده او د افراد بیا جوړوي او بیا ورانوي. دا زموږ د لاسه کېږي. نو د الله دپاره د دې ګناهونو پشپناهي مه کوئ. یو ګناهګار هغه دی په خپله ګناهګار دی، دې تش د خپل ځان ګناهګار دی، د خپل ځان دشمن دی، د الله دشمن دی. یو ګناهګار د معاشري ګناهګار دی، د الله هم دشمن دی او د فرشتو هم دشمن دی او د معاشري هم دشمن دی او د خپل ځان هم دشمن دی. دا بدترین دشمن دی. دا ختمول غواړي. د دې د ختمولو دپاره جدوجهد پکار دی. او که موږ دا جدوجهد ونه کړو که نه دا د ګناهونو دا د نشو مشو دا اړې مړې ختمې نه کړې. نن خو ستا په کور کې څوک نشه نه کوي خو سبا به دې په کور کې نشه شروع شي. نن خو دې زوی نشه کوي سبا به دې لور نشه کوي. نن دې چې کومه دی نو ورور نشه کوي سبا به دې ښځه نشه کوي. نن خو ته وایې چېرې نه دا په دې ځای کې زما په ماحول کې زما په کور کې به دا کې نشه نشته خو سبا له به ګوره دا نشې وکړو شروع شي. بیا به جاړې فریاد به کې څه وکړم اوس نه به وشتی شي نه به وجلی شي نه به مړ کولی شي. جاړې به فریاد به کې. دا څومره نشي مشي دا واړه کې دا ټول هم دغه خلک دی چې دا دوکانونه بندول غواړي، دغه خلک ختمول غواړي، دغه خلک جیلونو ته ورکول غواړي. د دې چې کوم ضمانت کول نه دي پکار، د دې حمایت کوي سره خبرې مه کوئ، سلام ورته مه کوئ. ناسته پاسه پرې سلام مه اچوئ پې چې بیمار شي بیمار پړسۍ نه مه ځئ. دا خلک د معاشرې نه کټ کول غواړي. دا چې د معاشرې نه کټ شي هله به ټیک شي. او یا که نه ټیک کول یې غواړي نو رایه وله ټیک یې که محنت پې وکړه چې ټیک شي. او که نه نو بیا یې پرېږده مکمل یې پرېږده چې دې د دنیا نه کټ شي. الله تعالی دې زموږ دا کلی زموږ دا وطن په خپل امن کې وساتي. او الله تعالی دې موږ برابر کړي په خپله هم او دا نور خلک هم. او الله دې اول له توفیق ورکړي دغې خلکو ته چې دا کم دا معاشره ورانول غواړي. او که پروردګار نه سمېږي نو تباه و برباد او نیست و نابود یې ختم یې کړي، دا معاشره دې ختم شي.
وما علينا البلاغ.